السلام علیکم ګرانو دوستانو نن بزا تاسو د کرکټ په حق باندې یو څو تازه او ډېر مهم خبرونه درکمه سه خاص کر زبر تاسو وایم سه افغانستان په نړیوال جام کپ کې څومره لوبه ترسره کی یعنی و لوبه خو ترسره کی حکومت کوم ټیمونه سره په افغانستان لوبيږي زکه ډېر زیات مرګره دغه پښتنه کې سه نړیوال جام کپ په حق باندې منګه ته دغه د افغانستان لوبه وخیا او بل بزا تاسو وایم سه پاکستان ولې افغانستان سره په دغه کال کې لوبه نه ترسره کی د دغه لامل معلوم سوی ده ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر سبا تاسو پوځئ نو راځم اول زه تاسو ته وایم سه افغانستان په نړیوال جام کپ کې ټوټل څومره لوبې ترسره کی ګوره دغه مین لوبې سه د افغانستان دی دغه خو پنځه لوبې په افغانستان په ټی 20 ورلد کپ کې ترسره کی دغه لوبې زه تاسو ته خیمه سه اولنې لوبې بل خیر سره په 22 اکتوبر باندې افغانستان انګلند سره لوبيږي دویمه لوبې بای که خیر بیا 26 اکتوبر باندې به افغانستان نیوزیلند سره که خیر لوبې ترسره کی همدغه سه دریمه لوبې به افغانستان په 28 اکتوبر اکتوبر باندې هغه کوالیفایر راوند کوم ټیم سره وځي یا به سریلانکا یا به ویسټ انډیز هغه سره به افغانستان لوبيږي همدغه سه اول به افغانستان که خیر سره لوبه تر سره کی دغه ټیم به مغه کوالیفایر راوند راوځي او دغه نو وروسته افغانستان به اخرنی لوبه سلورم نومبر باندې له استرالیا سره که خیر تر سره کی نو دغه پنځه مین لوبي دي دغه نه علاوه به افغانستان دوه نور لوبې هم تر سره کی هغه به دغه ورلد کپ نه مخکې افغانستان پریکټیس لوبه به تر سره کی تمریناتي لوبې به که خیر افغانستان تر سره کی دغه به دغه بل ګروپ سی دي دغه د پاکستان او د هندوستان ګروپ دغه ګروپ کې به که خیر افغانستان به یا به پاکستان سره لوبيږي یا به هندوستان سره لوبيږي یا به بنګلادیش سره لوبيږي یا به ویسټ انډیز سره لوبيږي دغه ټیمونه سي کوم دي دغه کې به دوه لوبې به افغانستان تر سره کی نو کېدی سي افغانستان پاکستان سره یا هندوستان سره خو یوه تمریناتي لوبه به دغه سره تر سره کی یو به ویسټ انډیز او بنګلادیش کې یو ټیم سره به افغانستان ولوبيږي نو مسخد مې د خبره ده چې افغانستان به ول لوبې په ټی 20 ورلد کپ کې تر سره کی پنځه ورکې مین لوبې دي او دوه دانې ورکې دغه پریکټیس لوبې دي او بل به زه تاسو ته وایم سه پاکستان دغه خبر ورکړی ده سه دغه کال کې موږ ډېر زیات مصروف یو دي دغه په وجه باندې موږ افغانستان سره لوبې نه ترسره کوو خو زه به تاسو ته وایم سه پاکستان سه کوم درنې ډلې سره لوبې ترسره کوي خو افغانستان سره دوی لوبې کول نه غواړي ځکه نیډرلینډ سره سه کومې لوبې ترسره کیدونکې دي د هغې تاریخونه هم پاکستان له طرف نه اعلان سوي دي د پاکستان او د نیدرلینډ اولنې 500 اوریزه لوبه به 14 اګست باندې ترسره کیږي دویم 13 اګست باندې ده او درېم په 21 اګست باندې د اف ټی پی پروګرام مهمې لوبې به که خیر پاکستان نیدرلینډ سره ترسره کی و دغه نه علاوه بیا پاکستان دغه څه خبر مرکړی ده سې دوبۍ کې موږ غوښتل جولای میاشت کې افغانستان سره ولوبېږو خو هلته ډېره زیاته ګرمي او هغې نه وروسته بیا ایشا کپ کې موږ لوبېږو ټی 20 ورلد کپ لوبېږو او ټی 20 ورلد کپ مخکې انګلند پاکستان ته سفر کی اول ته ورسره وشر اوریزی لوب هم ترسره کی نو د همدغه په وجه باندې پاکستان دغه څه خبر ورکړی ده سه افغانستان سره به موږ که خیر کال 2023 کې په دویمه یا دریمه میاشت کې د اف ټی پی پروګرام لوبې ترسره کوو او بل به زه تاسو ته ووایم سه نن د سریلانکا او د استرالیا دغه پنځمه 500 اوریزه لوبه هم ترسره سوله په دغه لوبه کې سریلانکا 161 رنزه ټارګېټ استرالیا ته ورکړی و استرالیا بیا دغه ټارګېټ په 40 اور کې پوره کړی ده شپږ لوبغاړي اوټ سوي دي په 40 وکټو باندې دغه پنځمه 500 اوریزه لوبه استرالیا ګټلې نو دغه سره سریلانکا درې لوبې وګټلې او استرالیا بیا دوه لوبې وګټلې یعنې دغه سیریز ورنه سریلانکا وګټه خو استرالیا مرنه اخرنۍ لوبه وګټله نو همدغسې تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی سئ.